बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स تاسو ټول ته په خپل چینل کې خوشامدید وایم څنګه چې تاسو ته پته راغله کلاس 9 بایولوژي شروع کړل په دغه سلسله کې نن موږ یو بل لیکچر اپلوډ کوو امپورټنس اف بایوډایورسټي چې بایوډایورسټي څه امپورټنت لري نو د ټول اولنې چې کومه د بایوډایورسټي پیدا نه دا زموږ سره فود پر هیومن بینګ بایوډایورسټي د انسان لپاره سره د خوراک ذریعہ ده لکه فار ایگزامپل biodiversity provides food for human in the form of different crops څومره چې فصلونه دي دا biodiversity ده نو دا زموږ سره کراب شو دا شانې میټ غوښه شوه انډې شوې شوده شو دا ټول چې دي دا د چا د لاسه دي د بایوډایورسټي د لاسه دي دا شانې پیشیز شو میانو د دې په شکل کې چې کوم خوراک موږ ته میلاویږي نو دا زموږ سره د بایوډایورسټي نه موږ ته میلاویږي اولنۍ خبره دا ده چې دا ذریعه ده د خوراک د انسان دپاره دویمه چې کومه پیدا ده نو دې نه دوايانې ساجېږي نو زو هغه سایډ د بایوډایورسټي دویمه چې کومه پیدا ده نو هغه ما دلته لیکل چې پروډکشن اف ډرګس د دې نه موږ دوايانې حاصلوو بایوډایورسټي پلی ان امپورټنټ رول ان هیومن ان انیمل هیلث دا چې کومه د انسان او د نورو چې کومه انیملز دي نور څومره انیمل د هغې په هیلث کې ډېر اهم کردار ادا کوي لکه څنګه پلانټ شو فنجای شو انیمل شو دا زموږ سره د میډیسنل پرپز دپاره استعمالیږي د دې نه علاوه میډیسن ته حاصلېږي او بل اسینشل ویټامین ضروري ویټامین د دې نه حاصلېږي ویټامین کې شو دا د بکټیریا چې هغه موږ له تیاروي د دې نه علاوه ویټامین ډي شو لیور چې کومه زموږ سره کارډ لیور آیل دی د هغې کې زموږ سره په دې کې دا ویټامینس موجود دي ویټامین ډي خاص کر ډرګ لایک سټریپټومایسین نیومایسین اریترومایسین دا اصل کې انټي بایوټیک دي د بکټیریا خلاف استعمالیږي are derived from fungi دا fungi نه حاصلېږي خو استعمالیږي د چا خلاف د بکټیریا خلاف next drugs like caffeine morphine quinine دا چې کوم دي دا زموږ سره نشاور دي او دا کوینین چې کوم دي دا دوه د نشې په تور استعمالیږي او کوینین چې کوم دي دا ملیریا علاج دی دا د پلانټ نه حاصلېږي خاص کر کوینین پکې بیا د سینکونا چې کومه ټری ده د هغې د بارک نه حاصلېږي نو دا زموږ سره دویمه پیدا شوه د چا د بایوډایورسټي چې د دې نه ډرګس چې دی هغه موږ حاصلوو تر چې کومه پیدا ده انډسټریل بینیفټس اف بایوډایورسټي څومره چې کارخانې دي د دې لپاره چې کومه خام مال دی دا ټوټل چې دی هغه زموږ سره د بایوډایورسټي نه حاصلېږي play an important role in the production of industrial material for example building material دروازې شوې کړکۍ شوې دا ټول چې دی زموږ سره د لرګي نه حاصلېږي او لرګي په بیټ باندې سره بایوډایورسټي ده فایبر شو د پلای بورډ وغیره شوې د دې نه علاوه زموږ سره رنګونه ریزن او ګمز دا اډهیسیو دي اډهیسیو مطلب دا دی چې دا څه کوي څیزونه دا نښلوي صحیح شو ربړ شو د دې نه علاوه آیل شو دا چې دی زموږ سره انډسټریل مټیریل دي او دا د پلانټ نه حاصلېږي زموږ سره درې پیدې شوې د خوراک ذریعه ده دویم د ډرګس چې دی د حاصلولو ذریعه ده او بل چې دی زموږ سره انډسټریل چې څومره بینیفټس دي دا اصل کې د چا د په بیس باندې د بایوډایورسټي په بیس باندې next کومه پیدا ده هغه د ریلیشن ود ایکوسیستم ریلیشن ود ایکوسیستم ریلیشن ود ایکوسیستم کې اول ریلیشن متعلق ته وي ایکوسیستم څه ته وي اصل کې ایکوسیستم خو د دوه څیزونو نه سازي یو ته بایوټیک کمپوننت وي او بل ته ای بایوټیک کمپوننت وي بایوټیک مطلب سره ژوندۍ او ای بایوټیک مطلب دا نه نان لیوینګ یعنی مړه نو تاسو سوچ وکړئ کچرته ته په ماحول کې ایکوسیستم مینټین کول غواړي بیلنس ایکوسیستم ساتل غواړي نو دې له دوه څیزونه پکار دي بایوټیک او بل ای بایوټیک نو که چېرته بایوټیک بایوډایورسټي ته لاړ شو نو بیا خو زموږ سره صرف او صرف د ای بایوټیک نه ایکوسیستم نه سازېږي نو اصل کې دا بایوډایورسټي چې دی دا زموږ سره مینټین ساتي په ماحول کې ساتي یو بیلنس ایکوسیستم دې مطلب دا شو چې د بایوډایورسټي د ایکوسیستم په جوړولو کې سره ډېر اهم رول دی څنګه biodiversity maintain plus make balanced ecosystem څنګه in a forest for example یو ځنګل دی هلته به living او non living things دي اوس هلته زموږ سره balanced ecosystem څنګه سازېږي trees دي ونې دي صحیح شوه هغه زموږ سره provide shelter ورکوي یعنې پناهګاه ورکوي ځناورو ته اوس خوا کې دی دا trees خو په هوا نه ولاړ دا trees چې دي دا خو living component دی خو د دې لپاره non living component پکار دی هغه دی soil نو سایل شو ورسره ټری شو د دې څه شو د څه ورکو پرووایډ شیلټر نیکسټ په دغه ځنګل کې یو هوسۍ ده هغه پلانټس خوري اوس په دغه ځنګل کې یو بل چې دی زموږ سره ځناور دی چې هغې نوم دی لاین دا ډېر خوري نو که چېرته دا ورسره سایل ورسره ډېر
ورسره لاین دا ایریا به صحیح دا به بیلنس شي ډېر به سیوا کېږي نه پلانس کمې به نه راځي لاین به چې دی زموږ سره هغه به خپل ښکار کولی شي یعنې هر څه به صحیح نارملي نو که چېرته زموږ سره دواړه کمپوننټ وو کومه بایوټیک او ای بایوټیک خو که چېرته نه نو بیا ایکوسیسټم څه کېږي ډسټرب کېږي بل د دې بایوډایورسټي د وجې نه په ماحول کې چې کومه نیوټرینس دي د هغې ریسایکلینګ کېږي نیوټرن مطلب خوراک غذا طاقتور څیزونه کوم چې بوټو له انسانانو له پکار دي د هغوی ریسایکلینګ کېږي څنګه بیکټیریا شوه فنجای شوه دا بریک د ارګینیک مټیریل یو انسان مړ شو یو بل چې دی ځناور مړ شو یو بوټی چې دی هغه راولیدو روز شو دا چا روز کړو دا ختم چا کړو دا بیکټیریا فنجای هغې کې چې کومه طاقت دی هغه نیوټرینس دي او دا لاړ شي چاته واپس سایل ته نو دوباره د ځمکې له طاقت چا ورکړو د بایوډایورسټي ورکړو نیکسټ دغه چې کومه طاقت د ځمکې ته لاړ شي دوباره دا بیا پلانټس استعمال کړي نو دې عمل ته وایي نیوټرین ریسایکلینګ نو دا د چا د لاسه دا زموږ سره د فنجای او د بیکټیریا د لاسه بل میکینګ سایل فرټایل دا چې دی ځمکه څه کوي دا بایوډایورسټي لګي او دا سربی یو خو ډالۍ سریه ده چې خو شیان دي او دغه شانې ګوبر چې ورته وایي دا خلک وړي او څه مطلب پټو کې اچوي یوه دا ذریعه ده خو بله دا چې فار اګزامپل یو چینجی دی هغې نوم دی ارتورم دې ته پرنټ اپ پارمر وایي پرنټ اپ پارمر بیسیکلي دا څه چل کوي دا چې کوم ځای کې زموږ سره دا خاورې د هغې دغه کې دننه چې کومه زموږ سره پاڼې دي یا زموږ سره نور ارګینیک مټیریل دي د انسانانو یا د نورو ځناورو چې څه پارټ دي هغې بریک ډاون کوي او چې کله د هغې بریک ډاون وشي نو هغه مټیریل ځمکې ته میلاو شي نو ځمکه سربه شي بل لارې چې دا ځمکې کې چې دی ځای په ځای ګرځي نو هغه ځمکه چې کومه وي هغه صاف دی صاف سایل مطلب دا دی چې نرم وي نو چې نرم وي نو هغه ځای ته بیا په اسانه ګیسونه دننه تلی شي دننه چې دی ایریشن سیستم دی ته وایي نو هلته بیا چې کومه زموږ سره تخم وي هغه په اسانه راخیږي ورکېږي نه د دې نه علاوه زموږ سره بیکټیریا دي زموږ په ماحول کې هغه څه چل کوي په هوا کې چې کومه نایټروجن دی اټماسفیریک نایټروجن دی دا کنورټ کوي امونیا ته د دې نه علاوه زموږ سره نایټریټ ته نایټرایټ ته دا په نایټروجن سایکل کې به انشاءالله مونږ دا وایو دغه مټیریل بیا دوباره چې دی ماحول ته ځي او بیا واپس یې دوی راکاږي بوټي اچوي بیا چې دی ځي ماحول ته دا سایکل د سیستم روان نو د ځمکې چې کومه فرټیلیټي ده د دې نه علاوه زموږ سره د نیوټرین ریسایکلینګ دی او بیلنس چې کومه ایکوسیستم دی دا ساتل د اصل کې د بایوټیک کمپوننټ یا د بایوډایورسټي سره د دیو د وجې نه دا زموږ سره بیلنس وي نو نیکسټ سلایډ ته ځو چې باینامیل نامنکلیچر څه ته وایي خو دې ځای پورې زموږ سره دا امپورټنس کمپلیټ شو سی یو ان د نیکسټ لیکچر تھینکس فار واچینګ